هغه مصروف دی خو زما د پاره هغه مصروف دی خو زما د پاره نور خو فارغ دی د هر چا د پاره هغه مصروف دی خو زما د پاره نور خو فارغ دی د هر چا د پاره د زړه له تاوه خولې شوی یم د زړه له تاوه خولې شوی یم ګریوان به خلاص کړم د هوا د پاره د زړه له تاوه خولې شوی یم ګریوان به خلاص کړم د هوا د پاره یوسفزی صاحب دا یو څو شعرونه دي د خپل ځوانۍ قبر ته لاس لپه په دعاو د خپل ځوانۍ قبر ته لاس لپه په دعاو بوډا غوندې یو کس و د وخت ستره مقبره کې ویښته مې واورین شوي که ویښته مې تک سپین شوي ویښته مې واورین شوي که ویښته مې تک سپین شوي څه فرق خو راغلی آینې زما څهره کې د غزل مطلب عرض کوم نن سبا مې حافظه هغه کمره ده نن سبا مې حافظه هغه کمره ده چې چبي د تلې سند کې پرته ده زړه د تلې د زنځیر هغه کونډه ده زړه د تلې د زنځیر هغه کونډه ده چې د غم او خواخۍ جوړه پرې توله ده د بجلی تارونه کرنډ لکه چې راکړي د بجلی تارونه کرنډ لکه چې راکړي داسې تکه زیړه وخت مې څهره ده د بجلی تارونه کرنډ لکه چې راکړي داسې تکه زیړه وخت مې څهره ده هم په سترګه مې پرده راګرځي اورې هم په سترګه مې پرده راګرځي اورې هم ګرده کې مې د کاڼي اوازه ده هم په سترګه مې پرده راګرځي اورې هم ګرده کې مې د کاڼي اوازه ده ژوند بس خوب کې د انسان په شکل ګورم ژوند بس خوب کې د انسان په شکل ګورم جنگ کې مړ دی او شلیدلې سینه ده ژوند بس خوب کې د انسان په شکل ګورم جنگ کې مړ دی او شلیدلې سینه ده تنها شوی سړی لاس تر زنې ناست دی تنها شوی سړی لاس تر زنې ناست دی شاید زړه را کشکړی سکه صدا شاعر سده د خیالونو یو دکان دی شاعر سده د خیالونو یو دکان دی شاعری صدا د دې دکان کاته ده دا غزل به وهمي کله ویل کله دا غزل به وهمي کله ویل کله په کاغذ کې رنګ شوی تر نیټه ده مننه سوي لوینور په خپل تند ماته ګینمر پر سوي لوي تند ماته ولا تګینمر پر سوي لوي تند ماته ولا ساس کی پرخه د ګل د پاڼو څخه زمکه باندې یو ګلاس تیزاب وړېدلې زمکه باندې یو ګلاس تیزاب وړېدلې زګی راوتو د خولې جوسه خټ کېدله هلته چې سلای پنالیدونکو پخو براغله هلته چې سلای پنالیدونکو پخو براغله
بند دروازه به زنځیر ولې ټکوله شګې د دریاب په کنارې ناستې وې اورې شګې د دریاب په کنارې ناستې وې اورې هسې د موجونو تماشا به یې کوله ځواک چې د رڼا به د خلا په میدان خور شو ځواک چې د رڼا به د خلا په میدان خور شو زر زر به تیارې خپله لمن را غونډوله غم لکه د ونې په یوه پښه نن ولاړو غم لکه د ونې په یوه پښه نن ولاړو زغمه کاڼې زړه کې اراده یې وبدله نن یو نجومي اسمان کې خښ سترګې بوخت و نن یو نجومي اسمان کې خښ سترګې بوخت و تتو غوندې ستورو ته یې ګوته اوږدوله ما ته خپل ضمیر په مخ څپېړه ورا کړې ما ته خپل ضمیر په مخ څپېړه ورا کړې تللم به وهمې خو رانه لار به ورکېدله مننه